بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ګرانو هیوادوالو سلامونه احترامات مې ومنئ. نن دریم د می کال 2024 چې د یکشنبې ورځ سره سمون خوري ستاسو په خدمت کې حاضر یم. زما د نن ورځ موضوعات ټول نړیوال دي، بالخصوص د ایران او د امریکې ترمنځ د اوربند او د جنگ او د اسرائیل د ګواښ مسله ده. همدارنګه د امریکا په مذاکراتي ټیم کې بدلون دی او د نور نړیوال واړه او غټ موضوعات دي چې ستاسو حضور ته ضرور وړاندې کوم. هیله ده دا برنامه را سره تر اخره وګورئ. د ایران په پارلمان کې یو بل وړاندې شوی وو چې په 28 د مارچ 2024 یعنی دا د دغې نه په کم از کم د یو نیم میاشت مخکې دا وړاندې شوی وو. د دې بل وړاندې کوونکی و مالک شریعتي د پارلمان غړی او عنوان د دې بل و د ایران د اتومي حق نه د اصولو د حق نه دفاع لپاره ودرېدل. ایران وایي چې موږ باید په دې بل کې دی وایي چې موږ باید د ان پی ټي نه ووځو، یعنی د هغه قرارداد نه چې دوی باندې نړیوال حدود تعینوي او دوی هغه منلی دی چې دا ان پی ټي چې نان پروفریشن ټریټي ورته وایي، یعنی د عدم توسعې د اتوم کله کوم یو مملکت چې دا امضا کړي هغه د نړیوالو قوانینو تر سیوري لاندې راځي، په هغې باندې بیا ملک برید نه کوي. اما تاسو وکتل چې د دې قرارداد باوجود چې ایران د دې قرارداد هم احترام کړی دی، هم یې نه تجاوز نه دی کړی او دوی پې باندې برید وکړه. نو اوس دوی دا خبره کوي چې دغه قرارداد څه معنا لري چې موږ دا امضا کړی دی بیا هم په موږ باندې برید کیږي. موږ د دې نه تخطیم نه ده کړی. دې هیئت راځي زموږ اتومي دستګاهګانې ګوري، غنا د یورانیم موږ تر محدوده ساحې پورې ساتلې وه. د 2015 قرارداد وشو، هغه قرارداد کې موږ دوی سره 3.7% ومنل، اما د هغې باوجود په موږ باندې برید وشو. بیا د دې ان پی ټي د معاهدې نه تجاوز وشو او دوی په موږ باندې هغه معاهده بنده کړله او بیرته تحریمات را باندې شروع کړل، تعزیرات را باندې شروع کړل. ځکه 2015 کې معاهده وشوه، 2014 کې ډونالد ټرمپ راغی، په 2018 کې دا معاهده بیرته ختمه کړله. نو ایران وایي چې موږ د دې معاهدې ته پابند وو، دوی ورته پابند نه وو. موږ د دې نه ونه وتلو، دوی د ده نه ووتل او په موږ باندې برید وکړه. نو زموږ څه ضرورت لرو چې موږ داسې یو معاهده کې اوسو چې زموږ د هغه فواید موږ ته نه رسیږي، ځکه چې دا معاهده چا کړي هغه باندې برید نه کیږي، ځکه هغه نړیوال قوانینو ته اطاعت کړی او نړیوال قوانین دا ورته وایي چې دا یورانیم غني کولی شي او اجازه لري، اما امریکا هغه حق ته نه اخلي او بیا برخلاف د دې معاهدې برید هم پې باندې کوي. نو دوی وایي چې موږ دې نقطې ته رسېدلی یاستو چې موږ باید دغه معاهده ان پی ټي باید ختمه کړو او د دې نه ووځو. او په همدارنګې د آی ای نه چې د نړیوال اتومي انرژي اداره ده، د دې هیئت هم باید د ایران نه ممنوع شي، ځکه دا جاسوسان دي، اسرائیل او امریکا ته جاسوسي کوي، زموږ د اتومي رازونه هلته وړي هغوی ته ورکوي، سره دې چې دوی دا کار خلاف د قانون کوي. دوی باید دا ونه کړي او خپل ادارې ته راپور ورکړي او هغه اداره باید د نړیوالو قوانینو دننه دا کار وکړي. په دې اساس باندې په پارلمان کې دا خبره اوچته شوې ده چې دا په دې باندې چون دغه بل په 28 د مارچ باندې وړاندې شوی او پس له هغې نه دوی په دې باندې د کمیټو ته یې لېږلی، ځکه پارلمان کمیټې لري، هغه کمیټو په دې باندې غور شروع کړی دی. اوس هم په پارلمان کې په دې باندې خبرې روانې دي او همدارنګې ابراهیم رضایي چې هغه هم د ایران د نظامی رهبرانو یو مهم وګړی دی، هغه هم دا ویلی دی چې په ان پی ټي کې پاتې کېدل بې معنا دي او څومره زر چې موږ وشو کولی له دې نه ووځو دا بهتره ده. دا د یو فشار آله ده، د ایران په مقابل کې ترې نه کار اخیستل کېږي، اما خپله دوی د قرارداد ته احترام نه لري او زموږ په خلاف د ده نه غلط استفاده کېږي. بنان د ان پی ټي د 10مې مادې تر په رڼا کې، ځکه 4 او 5 ماده ایران ته حق ورکوي چې یورانیم جوړ کړي، دوی هغه حق ترې نه اخلي. نو دوی وایي چې 4 او 5 مادې چې موږ ته حق راکړی هغه رانه اخلي. نو 10مه ماده دا وایي
چې یو مملکت ته هغه ګوري چې د حق د وهل کېږي او د ته هغه حق چې نړیوال دی نه ورکول کېږي، دی کولی شي چې درخواستي ورکړي چې د ان پی ټي نه وځي. 3 میاشتې میعاد لري. دا 3 میاشتې پس خود به خوده دا د ان پی ټي نه وځي او ان پی ټي نه ازادېږي. دغه کار کوریای شمالي هم کړی و. ان پی ټي کې و. ان پی ټي ورسره چې امریکا او دی ورسره لوبې شروع کړې، هغه ان پی ټي نه ووته. بم اتم یې خپل جوړ کړ، اعلان یې وکړ چې موږ بم اتم ترلاسه کړی دی، اوس چې څه کوي لاس ته خلاص. دغه غربي نړۍ، دغه خبیثه نړۍ چې ده، دا همدا کارونه قصدن کوي. ما یو ملک همدې ته مجبوروي چې هغه داسې یو اقدام وکړي چې هغه یې نه غواړي وکړي. دوی اوس ایران هم دې ته مجبوروي چې که دی د اتم نوم جوړوو اوس یې جوړ کړي. د همدې بابت نه دی چې مجتبی خامنه‌ای همدارنګې امریکا ته تهدید کړی دی که چېرته په ایران باندې برید وشي، موږ به دې ته مجبوره شو چې خپل اتومي صلاحیت ترلاسه کړو او په تاسو یې استعمال کړو. یعنی اوس د مجتبی خامنه‌ای په فکر کې دا خبر راغلی ده چې دغه فتوا چې مخکنی وه دا باید واخیستل شي او د اجازه ورکړ شي تر څو دا بم اتم جوړ شي او د ده نه په د ایران په دفاع کې استفاده وشي. همدارنګه امریکا خپل په د مذاکراتي ټیم کې چې پخوا کوشنر او وټکاف پکې وو او دواړه یهودانو ته لابي کوله، تیره اونۍ دا تصمیم نیولو چې اسلام آباد ته که ایران حاضر د مذاکراتو ته شي نو دا 2 کسه به نه لیږي. دوی به مارکو روبیو وزیر د بهرنیو چارو وزیر او همدارنګه جی ډي وینس مرستیال مشر به دا به سره ځي. کله چې ایران انکار وکړ، اوس ډونالد ټرمپ یو ځلې بیا د دغه هیئت کې کوشنر او وټکاف سره یو بل یهودی هم اضافه کړی دی. د دې یهودي نوم دی نیک سټیورټ. دا نیک سټیورټ چې دی دا د فاونډیشن فار ډیفنس اف ډیموکراسي، د دیموکراسي د دفاع د بنیاد نه هلته کار کوي په نامه د اف ډي ډي اکشن ګروپ. د ګروپ کې اضافه کړی دا سرسخته د ایران مخالف دی او د اسرائیل طرفدار دی. دی په دې مذاکراتو کې اضافه کړ او وایي چې پس دې مذاکراتو کې به دا نیک سټیورټ به هم ګډون کوي او دا به په ایران باندې یعنی یو بل فشار هم د اضافه کوي، در حال چې ایران د دې فشارونو نه په یاره کې نه دی، ځکه چې هغه حاضر دي چې خپل د خاور نه په هر قیمت سره دفاع وکړي. همدارنګه ایران خبرداری ورکړی دی که چیرې امریکا او اسرائیل برید وکړي نو اسرائیل، کویت، امارات متحده او بحرین به د زمونږ د لومړي اهدافو لاندې به او دا دی به د په حساب دارنګې ضربه وخوري او داسې وال به وخوري چې دی مخکې تصور هم نه وي کړی. او همدارنګې امریکا اعلان کړی دی چې 8.6 میلیارده ډالرو نوې اسلحې به دغه کویت، امارات متحده عربي، بحرین او اسرائیل ته ورکوي تر څو چې دوی د ایران په مقابل کې په حساب خپل قوت بیرته ترلاسه کړي. مګر هم آیا دغه چې اسلحه دوی ورکوي او دغه واده چې دوی کوي دغه دوی ورکولی شي؟ نه پټرایټ لري چې ورته ورکړي، نه تات لري چې ورکړي، نه کروز لري چې ورکړي. نو دوی څه ورکوي؟ او که دا واده په دې اساسي چې موږ دا تات واده وکړه درکوو او کله چې دا تولید شي نو د تولید لپاره د پیدا کولو لپاره جوړولو لپاره کم از کم یو 2 کاله نور ضرورت لري. نو دې مطلب دا دی چې دا وعدې ټولې هوایي او دروغ دي. همدارنګه ډونالد ټرمپ وایي چې د ایران مسوده چې د مذاکراتو لپاره وړاندې کړې ده هغه د ولیدله خو د خوښه نه شوله. په د ساده ژبه دغه ویلي چې خوښه مې نه شوله، یعنی دی ونه ویلي دا درسته نه وه، منطقي نه وه، دې کې کوم ټکي خراب و یا څه، بس لنډې ویلي وایي زما خوښه نه شوه. او چین او روس ټرمپ ته پیغام استولی چې د مذاکراتو لار باندې مسایل حل کړي، د زور د لار نه دی نه ځي، یعنی دوباره جنگ ته دی نه ځي، د دې کې کم ګټه نشته دی، ټول په دې کې خرابېږي. نو ایران ویلی دی که چیرې امریکا زمونږ مسوده قبوله کړي چې کوم یو مونږ استولې ده، مونږ تر دوشنبې ورځ پورې یعنی سبا ورځ ته حاضر یو چې په اسلام آباد کې مذاکراتو میز ته راشو. دا خبر وال ستریت جورنال ورکړی دی او وال ستریت جورنال هم دا وایي چې ممکنه ده د دوشنبې په ورځ د ایران او د امریکا ترمنځ په اسلام آباد کې ناسته وشي. دا دوی خبر ورکړی دی. همدارنګه امریکا وایي چې دا به د جرمني نه خپل 15,000 قواوې وباسي.
او همدارنګه ایټالیا نه به هم خپل قوه وباسي، ځکه چې هغې هم د امریکا سره مخالفت ښکاره کړی په دې محاصره د تنګي هرمز کې، او اسپانیې هم ښکاره کړی دی. خو خبره دا ده چې 15,000 وباسي، هلته خو 15,000 قوا ده د امریکا اوس، نو 15,000 چې وباسي 10,000 نور خو به وي، او دا 15,000 هم اوس نه وباسي، په کال 2 کاله بعد یې وباسي. نو دې معنا دا ده چې داسې یو هوایي ډزه ده چې دی کوي. بل خبر دا دی چې د هندوستان د نفتو وړلو نفتکشه کشتۍ چې ده، دا لویترینه کشتۍ یې د تنګي هرمز نه تیره شوله، یعنی د امریکا هغه محاصره یې ماته کړله، او ایل ان جي د قطر نه واخیستل او بیرته د تنګي هرمز نه تیره شوله او خپل ملک خواته لاړله، چې دا خپله د امریکا د محاصرې د ماتولو لپاره یو غټ ثبوت دی. ایران دغه وړاندیز کړی دی چې راځئ یو ځای د محاصره سره ختمه کړو، زه یم خپل د تنګي هرمز محاصره ختموم، ته د تنګي هرمز بیروني محاصره ختمه کړه، زه به موقتا پیسې نه اخلمه تر څو چې مذاکرات زموږ تاسو وشي، چې هر کله نتیجې ته ورسېږو بیا په دې هکله به زه بیرته خپل تصمیم ونیسم چې هغې مذاکراتو په رڼا کې چې دغه شي. خو امریکا ته څنګه مې تاسو ویلې ډونالډ ټرمپ دا مسله نه ده منلې او دا یې رد کړې ده. همدارنګې ډونالډ ټرمپ څنګه چې مې پرون تاسو خبر درکړی ویلو چې جنګ ختم شوی دی او موږ د کانګرس دغې ته اجازې ته ضرورت نه لرو چې موږ هغې نه اجازه واخلو چې موږ جنګ درست کړی یا غلط کړی. اما په کانګرس کې دموکرات ګوند وایي چې دا خبره کاملا غلطه ده، دوی باید راشي او قانوني ضرورت پوره کړي لپاره د دې چې همدا اوس چې دوی تنګه د هرمز محاصره کړې ده، محاصره په معنا د جنگ دی، د معنا دا ده چې امریکا په جنگ کې ده برحاله، هلته ټول د ایران محاصره یې کړې ده، تنګه هرمز محاصره ده، ملکونه په مقابل کې ولاړ دي، نو دې مطلب دا دی چې جنگ ادامه لري. نو کله چې ډونالډ ټرمپ وایي چې جنگ ختم دی، نو محاصره ولې نه ده ختمه؟ او که محاصره روانه نو دا باید راشي او د دغې نه اجازه واخلي د کانګرس نه. همدارنګې یو ژورنالیست د ډونالډ ټرمپ نه پوښتنه وکړه چې پاکستان خپل لاره ایران ته خلاصه کړې ده، د کوم خبر چې ما پرون تاسو درکړی و چې ایران د تفتان د لارې نه به ایران چین ته پټرول استوي، او همدارنګې چین به د تفتان د لارې نه ایران ته میزایلونه او اسلحه به ورکوي، او ما تاسو دا خبر هم کړی و چې تیاري هم ورکړي ایران ته، نو که چېرته دا د امریکا اجازې نه بغیري دا به ډېر لوی قیمت پاکستان ادا کړي، او که چېرته د امریکې په اجازه نو بیا دا یو غټه لوبه ده د ایران سره چې پاکستان یې کوي، نو بیا به ایران به دا تصمیم نیسي چې آیا دا د امریکې سره دی که زما سره دی. نو په دې اساس باندې ډونالډ ټرمپ وایي چې زه له دې نه خبر یم، او زه د دې جنرال عاصم منیر او د صدر اعظم د پاکستان ته ډېر احترام قایل یم، او دا کار چې دوی کړی دی زه یې مطالعه کړی یم. مطالعه معنا دا ده چې د جریان کې دوی دغه دي، یعنی لاس لري، او ایران ته د خدای اجازه ایران ته نه ورکوي چې د ایران پټرول هم خرڅ شي، ایران ته جهازونه هم ورکړ شي، نو او د ایران نه د وزیر د دفاع د پاکستان ملاتړ هم وکړي او امریکا وغندي. خو دا ټوله یعنې یو لویه لوبه ده، دا خبر ما تاسو پرون کړې وه چې دا کیدای شي یو لویه لوبه وي، او په لویه پیمانه باندې په دې باندې دوی لګیا دي کار کوي چې وروسته به موږ تاسو ته معلومه شي چې دا خبره کوم خواته روانه ده. همدارنګې د دغه جنگ چې دی نړیوال اقتصاددانان دا وایي چې دا په امریکا دا ټولې بهانې دي، دا چې ایران اتم لري او ایران فرضاً یورانیم غني کړي دي، هغې وایي دا ټول بهانې دي، دا یو حقیقت سره لاره نه لري. هغې وایي چې دا اصلا د اروپا د روس او د چین ته د امریکا پلان دی چې دوی د اقتصادي محاصرې لاندې راولي او دوی ضعیفه کړي. اولې د دغې لاینې ناردن سټریم لاینې له منځه ویوړه چې اروپا ته ګیس او پټرول تلل، بیا یې ورپسې وینزویلا ختمه کړله، بیا ایران محاصره یې وکړله، او دا ټول چې دي دا په د روس باندې خو قیودات لګېدلي و چې تیل یې نشو خرڅولی،
او اروپا باندې تیل او ګیس یې بند کړل. چین د ایران نه چې تیل اخیستل، ونزویلا نه اخیستل، دواړه یې بند کړل او په دې رقم سره د دې نړۍ اقتصادي د ودې مخه یې ونیوله. په ظاهر باندې ایران باندې دغه دی، خو په باطن کې دا پلان د دې لوی اقتصادي دغه دی اروپا، چین، روسیه او دغه ټول هدف دی او د دې لپاره دوی دا اقدامات کوي، فشار راوړي. دا و زما د نن ورځې خبرونه چې تاسو حضور ته مې وړاندې کړل. هیله ده برنامه وګورئ، خوښ کړئ، دوستان سره شریکه کړئ. تر بل برنامې چې بیا ستاسو حضور ته حاضرېږم، تاسو پولی پروردګار د عالمیانو سپارم. وما علینا الا البلاغ.